په افغانستان کې نږدې 1.5 میلیونه کسان په مستقیم ډول له مخدره موادو سره سر و کار لري. د موندنو معلوماتو له مخې په ګڼمېشتي کابل ښار کې پوډر، هیروین او د مخدره موادو نور ډولونه په آزاده توګه پلورل کیږي. موږ د مخدره موادو د پلورځایونو د موندلو او تصویري کولو لپاره خپل کار له پلې سوخته څخه پیل کړ. د کابل پل سوخته هغه ځای چې زرګونه کسان پکې په مستقیم او غیر مستقیم ډول له مخدره موادو سره سر و کار لري. دلته د یو داسې کس په لټه کې یو چې ورته د مخدره موادو پلورځایونه او مرکزونه معلوم وي، تر څو په مرسته یې دغه مرکزونه او پلورځایونه افشا کړو. هست اونجا اومدش نه روی دمه از پشت سر هستی بگی پشت دار طلبات است، کارت نو است، کوچه اندرابی است، کوتال خیرخانه است، اومدش. البته باز اینا چی رقم مردم هستن؟ ما میتونیم بریم اونجا تصویر بگیریم؟ خطرناک نیستن اون مردم؟ خطرناک است، نمیمونن، خطرناک هستن. کلگیش مردم هستن که پارتی دارن در بالا، در چوکه بالا پارتی. اگه گیر بکنه چی؟ خود سلام علیکم ندارن میگریزیم دیگه. کامرا میزنه. اما دقیقه بفهمه که تو خبرنگاری بفهم. سلام دارن. نه که دیگه زنده برو. سلام دارن گفتی؟ مسلح هستن. سلام. به سلام نمیبرن. شیشه و چیزا را که سودا میکنی از کجا میاری؟ من یک کنجی از این میگیرم دیگه پس باشو میشم. از کجا میخری؟ از زیر. از زیر پل؟ خیلی یک مصاحبه بکنم روی تپت میکنیم هیچ صورتت نمیاد. اگه عکس من را با من نشان بدید که زندگی من تپات با کنیم. مصاحبه نمیکنم خودت باشه که مسخره. نه این نمیاد بیخی مطمئن باش لالا. کامرا سرت. تو که زیر مصاحبه نکنم. حالا شیشه میفروشی فقط امیر رو تگب بزن. این نفر فرار کرد یا کپ نزد. فروشنده های مواد مخدر خب بالاخره له ډېرو هڅو او پلټونو وروسته د سید رحمان په نوم یو کس پیدا کوو چې زموږ سره همکاري وکړي. اگه آماده است خیلی چی میکنیم؟ بریم دو موتر میشینیم؟ یو ساعت پورې خو بیا سید رحمان وایي 15 کاله کېږي چې پوډر او هیروین کاروي او پل سوخته په کور بدل شوی. خامخا بس داسې خو نه کېږي چې موږ داسې پروت دلته بس. کله داسې شوي چې هغه وایي کله چې لاس تش شي نو بیا له غلا هم دریغ نه کوي. هغه لومړی موږ ته د کابل په اومه حوزه کې د ویصل آباد سیمه ښیي. همه دلته ولاړ دي هر ځای کې. د همدې سیمې په لور روانېږو. کار نه کوي پولیس ورسره جوړ دی. پولیس ورسره نږدې دي که نه؟ بیخي نږدې دي. که لس قدمې کې ولاړ دي ورته ګوري. او هغوی خرڅوي؟ خود خرڅوي چې هغې ته پیسې ورکوي. نور هغې څه نه څو ځله مې هلته بیا لږ ډېر هر څومره چې غواړي هر څومره چې واخلې هلته پیدا کېږي. سید رحمان له یوه دوکانه مخدره مواد پیری. ناراضیت نبود باز یک 10 گرم دیگه کار کنم. اگه مثل از دوباره بود دیگه هیچ فایده نبود. ورپسې بل دوکان ته ځي چې مخدره مواد پکې پلورل کیږي.
اونجا رفتی قرار به قراری خیراتی دیگه رستی باید که یک نفر دیگه هم صبح چی میگیری؟ دوا میگیرم یک 12 گرم هم کار دارم مشکل موږ دغه صحنه له 100 متره لرې فاصلې څخه تصویري کوو. همکاران مې په دقت کار کوي تر څو څوک مو ونه پیژني او له خطر سره مخ نه شو. او دیگر هم افتاد تو گوالم میای مونو یک ذره خو یو نیم ځای زموږ کیمره د ماشومانو له سترګو پټ نه پاتې کېږي او کار مو له خنډ سره مخ کېږي. خو بیا زه هوای مرداری همیشه د دې لپاره چې د مخدره موادو پلورونکي مو ونه پیژني په یوه کوڅه کې د سیدرحمان راتلو ته تم کېږو. دغه ځوان چې ما سره دمګړی ولاړ دی همدا اوس نشهیي توکي واخیستل او له همغه ځایه راستون شوی دی. له ده سره خبرې کوو، له ده سره د زړه خواله کوو چې دی څنګه هلته لاړو او څه یې هلته وکړل. لاړې هلته نشهیي توکي دې واخیستل؟ یو پوړی دې واخیسته؟ په څو یې درکړل؟ په 1500 یو پوړی درکړل. دلته څو دوکانونه دي؟ 15 دوکانونه دي. په دغه دوکانونو کې څومره چې ډېر توکي دې په کار وي پیدا کېږي؟ تا دلته اوس څومره پوړی نشهیي توکي ولیدل؟ څه شی دلته خرڅېږي؟ اوس چې مې ولیدل 200-300 پوړی په لاس کې وو. د مخدره موادو له ډلې یو هم چرس دی چې په وروستیو کې کارونه ډیره شوې. خلک وایي دغه مواد په آزاده توګه ان د پولیسو د پوستو په څو قدمۍ کې پلورل کېږي. دا هم د کابل په ګذرګاه سیمه کې د چرس پلورنې ځای دی چې د پولیسو له پوستې سره یې واټن له 200 مترو کم دی. بیا هم راغلو پولیس وخته ته چې سیدرحمان پیدا کړو. چېرته بیا هم ونه توانېدو چې سیدرحمان پیدا کړو نو هڅه به وکړو چې یو بل داسې کس پیدا کړو چې هغه موږ هغه ځایونو ته بوځي چې چېرته نشهیي توکي اپین او نور خرڅېږي. د ژمنې سره سم سیدرحمان باید په همدغو ځایونو کې وي. خو له ډېرو پلټونو او انتظار وروسته هم د سیدرحمان درک نه لګي. د غرمې له 2 وروسته زه او همکار مې یو ځل بیا د سیدرحمان پسې راځو. خو دا ځل له 1.5 ساعت انتظار وروسته یې په موندلو بریالي کېږو. بحثا خیلی منتظرت بودیم. مهربانی. هیچ مشکل نیست. دکان است اونجا؟ اونجا هم استال هستن، مثل از اینجا وره استال هستن، جای دو جای چند جای است که استال هستن. دا ځل د کارتیناو په سیمه کې د مخدره موادو د پلورځایونو په لور روانېږو. شما هم اینجا باشین، من میرم کنیم پودر فروشی ببینم که هستن یا نیستن. اون بالایش هست اینجا یک ذره خطرناک است، نمیتونیم از طرف شاور هست. دم یک دو تا یک هست ما ببینم، اگر بودن من میگیریم، اگر نبودن شما اینجا باشین. Right. حالا واقعا رفتن در اینجا خب یا هم رفتن بالا از طرف شو یا نیستن در اینجا یا هم میره از طرف بالا به خاطر از چی سرد دارن دیگه چون روزکی هم اینجا هستن
والا که رفتم نبودم دیگه در بالا پلان میکنیم بر فردا مییم. خوب است؟ صحیح فردا خود در کجا پیدا بکنیم؟ فردا ما دیگه در سر پل سوخته اگه ساعت 9 بجه یا 20 کم 9 میخوایم خودت ببینیم در اونجا. یک آدرس دقیق بر ما بعداً بگو که با اونجا بریم. درست است کاملا. خب را ما رفتم دیگه خداحافظ کن. د سید رحمان د معلوماتو لمخې د طلایي ښارګوټي په شاوخوا کې د مخدره موادو څو پلورنځایونه موجود دي. دکان چپ است راست نشانیش برو که راست نشه راست. له دغو ځایونو څخه د طلایي ښارګوټي شاته ځو. بریم زیاف پیش بریم اونجا خود را میبینیم اون که در بغل سرکستان سیمې ته په رسېدو د زده کوونکو لپاره د رخصتۍ خو زموږ لپاره د خطر زنګ. زموږ ویډیویي کیمره چې په پټه مو پرې فلم برداري کوله د زده کوونکو تر سترګو شوه. تو چی کاری هشت نیم صده؟ خب برو این ایستاد برای که مرا بگی که غلط کردی اینا بیاد نوکر تا بیتی ای تلاشی کو. زنده باشی نه بیا پلیس نه. کام دقیقش نشو برو. چی؟ سه گونه دوا بیار. یک گونه شیشه. یک سای نمیگی کام دیگه. سه تا چی دیگه؟ سه تا دوا دیگه پنجوری. یک تاش دو تا شیشه یک دوا یک تا شیشه دو تا دوا یا دو تا شیشه یک تا دوا گفتم بچه میگه نیست جنوبی که برو زودتر بیا. دلته له یوې بلې عجیبې پیښې سره مخ کیږو. ګورو چې یو کوچنی ماشوم له کوره سید رحمان ته پوډر، هیروین او د شیشې په نوم توکي راوړي. ماره باشیم شیشه سایی بده اونو داری سانساییش بزنه اونو جیر خورده خود نستای بود نکشی بر ما میتیه ماره باشیم شیشه تا بلار کنه یک دهی ما میتونم شیشه تا بلار کنه حالا یک تو برای اگه نه دلته مو کار پای ته رسیږي او مخ په نادر خان غونډۍ روانېږو. سید رحمان دلته لاړو او څو ځایونو نه مواد واخیستل او بیرته راغی، خو متاسفانه موږ ونه توانېدو چې لږ نږدې لاړ شو دغه ساحو ته. ځینې خطرونه موجود ول، ځینې کسان په موږ باندې شکي شول. دلته دې څه واخیستل؟ لږ پوډر مې واخیست او شیشې مې واخیست. دا چې دی دا شیشه دی او دا دواړه هم چې دی د پودر دی. دا دواړه پوډر دی او دا شیشه دی. دا شیشه دی. دا چې کله معتادېږي په دې باندې بیا چې دا نوی خوب در باندې راځي همیشه. او دا پوډر؟ و دا پودر خو دا د بدن درد دپاره دی چې دی باندې چې نشی چې سړی کوي چې دی ونس کې لکه یو مریض غوندې پروت دی. ښه دا دې واخیستل. نادر خان غونډۍ ته خو هم لاړې، هلته هم دوه درې مرکزونه نه دي لیده کاته وکړل وګرځېدې، هلته یې څه واخیستل؟ هلته مې دغه یو دانه مې هلته نه واخیستلو. دا هغه فرق لري که یو رقم دي ټول؟ یا دا فرق لري چې دی دا ښه دی لږ. لا دې اخوا په نشهیي توکو د روږدو کسانو په منځ کې هم مخدره مواد پلورل کیږي. یک ذره درک باش من فرمایید میرم تو نیم گرامه داری یا نه؟ من نیم گرامه تا سعی کنم بعدا نگید باشه ماشد میگیرم اگر نشده چیز دانگی میگیرم
زما په نظر 10-12 مرکزونه دي چې دا کار کوي، عمده پلورونکي دي، هغوی ګماشتن لري او ګمارل شوي خلک دي، هغې سره بیا هغې ورکوي کوچنیانو ته او د سپو په ذریعه انتقالوي، د نورو امکاناتو څخه استفاده کوي چې معتادینو ته ورسوي دا نشهیي توکي. دغه لوی 12 مرکزونه نومونه چې تاسو یادوئ دوی له کومه کوي؟ دوی خو دا یو لوی شبکه ده، قاچاقچیان شبکه لري، بېلابېل شبکې لري، هغه شبکې چې هیروین پلوري، هغه شبکې چې شیشه پلوري، هغه شبکې چې تابلتکه پلوري، هغه شبکې چې چسب پلوري. د مخدره موادو سره د مبارزې وزارت د نشهیي توکو په پیر او پلور کې د امنیتي کسانو لاس لرل نه ردوي او وایي چې ډېر ژر به په کابل کې د نشهیي توکو پلورځایونه وتړل شي. ما از کابل آغاز میکنیم و سارانوالی مبارزه با مواد مخدر باید یک نظارت را در تمام حوزات کابل انجام بده تا اینکه مشکل تشخیص شود که آیا پلیس مبارزه با مواد مخدر و یا دیگه نهادهایی که مسئولیت مبارزه با مواد مخدر دارند آیا ممکن است که در لایه‌های مختلف اینا تبانی با فروشندگان و قاچاقبران مواد مخدر باشند. این مورد انشاءالله به زودترین فرصت نهایی میشه و اقدام میشه. یعنی شما شک دارین بالای ماموران پلیس حتی دستگیر شدن؟ ما پلیس را داریم که از کابل دستگیر شدن، اردوی ملی را داریم که از ولایت مختلف دستگیر شدن، ما هیچ وقت را رد نمیکنیم. بل پلو د کابل پولیس د مخدره موادو سره د مبارزې په برخه کې د خپلو لاسته راوړنو په اړه غږیږي او وایي چې په دې برخه کې د غفلت کوونکو پولیس سره به قانوني چلن وکړي. خلک هم د خلک کیدای شي ځینې وخت ځینې ناخوالتیاوې معلوم شي سوي، مونږ په وخت سره اقدام کړی دا او دا اقدامات به ولرو که زمونږ ګران ښاریان مشخصا په وخت سره مونږ ته دا اطلاعات شریک کړي مونږ سره، که پولیس وسي که هر څوک وسي مونږ به جدي مخنیوی وکړو. په نشهیي توکو د روږدو کسانو د درملنې 1500 بستریز روغتون مشهور په فینکس کم، دلته تر درملنې لاندې روږدي کسان د نشهیي توکو په تړاو ترخې کیسې لري. نیک محمد وایي په هلمند کې سرتیری وم چې په نشهیي توکو روږدی شوم. هغه وایي له خپل قومندان سره مې یو ځای هم نشهیي توکي کارولي. د عسکري اخته سوی دی. عسکري کې؟ په هلمند کې. عسکري کې نو څنګه اخته شو؟ انډوالان خو یو عملیان دی خو یوه دودکشه که دوی آخر خو ډېره عسکري کې سخته نه ده چې نشهیي توکي څوک راوړي هلته خو هلمند دی، هلمند که څوک خبر نه لره که مثلا څوک راولي، خپل قومندان راولي. محمد نادر بل روږدی دی چې په کابل کې د مخدره موادو ډېر پلورځایونه ورته معلوم دي. شهره کاریا شاته د کوڅه د ښه په واضح ټوکه باندې خرڅېږي. څوک یې خرڅوي دا درته معلوم دی؟ د شا لاس دا راته پته نشته، خو یو سیخانه په نوم باندې دی، په نوش باندې یو بل دی، همداسې 15-16 کسان دي چې بس په دې کوڅه باندې خرڅوي په طور عام باندې. پولیس خپل تدابیر سنجوي، خپل هغه قانوني شرایط چې لازم د هغه به برابروي او خپل اقدام کوي. کیدای شي چې دا به یو ساعت وروسته وسي یا ورځ وروسته وسي، خو همیشه پولیس خپل اقدامات جاري ساتي او هیڅ یو جرم یا مجرم انشاءالله به د پولیسو د نظر نه او د پولیس د اجرات نه به پاتې نشي. پلازمینه کابل نسبتاً د هیواد له امنو ولایتونو څخه ګڼل کیږي. د دغه ولایت خلک د ګڼو نورو ستونزو ترڅنګ د مخدره موادو او په مخدره موادو د روږدو کسانو له ډیروالي څخه رنځ وړي. تاسې په دغه تحقیقي مستند کې ولیدل چې د کابل ولایت په یو شمېر سیمو کې مخدره مواد ان د پولیسو د پوستو په خوا کې پلورل کیږي، خو پولیسو یې مخنیوی
نه ده کړی. کوم کس چې موږ سره په دغه تحقیقي مستند کې په کابل کې د مخدره موادو د پلورځایونو د افشا کولو په برخه کې مرسته وکړه، نوموړي د خپل اصلي نوم او څېرې له ښودلو څخه ډډه وکړه. خو دا چې د دغه تحقیقي مستند تر خپرېدو وروسته به پولیس او امنیتي کسان په دې اړه څه اقدام وکړي، وخت به ځواب کړي.